دربان د خریم شاه هم د زه ارمان پوره شو وادي وکولو په خپله خوښه باندې وکړو. مینهوالو خریم شاه په خپله باندې هم ویلي دي چې ما د دې هلک سره د ډېر وخت نه ګپ شپ و لینډین و اخر ورسره بدنامه شوم نو د ډېرې مجبورۍ نه یې راسره واده وکړو. راځئ مینهوالو ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کړو. موږ سره دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. په دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم تاسو کو چرې زموږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وي چینل هم نوي سبسکرایب کړو. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ چې ها یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو د پاکستان مشهور ټیک ټاکر خریم شاه چې ځان ته یوه پښتنه وایي چې په ټیک ټاک کې خلکو سره ډېر بې حیايي کارونه کوي. دې نه مخکې هم عزتمنو موږ تاسو سره هغه بې حیايي ویډیو شیر کړې وه چې کوم کس سره دا په هغې کې ناستې وه او ټیک ټاک یې سازه و. مینهوالو د هغه نوم دی بلال شاه. بلال شاه ورسره عزتمنو بدنام شولو. هغه مجبور شو چې خریم شاه سره یې د واده دپاره غاړه کېښوه چې اوس عزتمنو د خریم شاه خاوند نوم دی بلال شاه. بلال شاه ویلې چې د خریم شاه زه خوښ وم زمان نه وه خوښه خو دې ما سره داسې ټیک ټاک ساز کړو چې زه په خپل خاندان کې په شرمونو باندې وشرمولم. نو بیا ما د خپل د خاندان د کس ته د خریم شاه سره واده وکړو خو خریم شاه زما خبره مني چې زه ورته څه ویم هغه کوي. خو مینهوالو خریم شاه په خپله باندې دغه واده باندې ډېره خوشحاله وه چې دغه حرکتونه یې کول عزتمنو د دې دپاره کول چې دا مجبور شي او ماته د واده دپاره غاړه کېږدي. مینهوالو هغه شانتې وشوه چې خریم شاه څنګه غوښتل هغه شانتې بې حیايي ټیک ټاک یې وسره ساز کړو. په هغې کې ورته ناستې وه او د دنې چپۍ اغوستې وه. مینهوالو هغه ټیک ټاک د دې ډېره سخته وایرل شوې وه. موږ په دې ویډیو کې شیر کړې ده زموږ په دې چینل کې وګورئ پرته ده. نو خریم شاه د خپلې خوښې خلک سره واده وکړو او اوس خپله خوشحاله ښه زندګي تېروي. موږ د عزتمنو ته نن ورځې معلومات د دې پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خواکې وسره د ټالۍ نشان ووه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.